د مشاهرې په دې بهیر کې اغله شغلې ته په ډېر درنښت بلنه ورکوم چې راشي او په خپل یو شعر هم ونازي، که خپل یو که د بلي، خو چې یو شعر اوس غواړم. د پیرجان کاروان صاحب یو ښکلی غزل دی، دغه تاسو ته ولولم او هیله منده یم چې سم یې ولولم. بې تکبیره به یې خورې درته روا دی، بې تکبیره به یې خورې درته روا دی، د زړه کپ مې په چنګک نیولې تا دی. بې تکبیره به یې خورې درته روا دی، د زړه کپ مې په چنګک نیولې تا دی. دهازان په ازنګوی بیا ودان کړه، دهازان په ازنګوی بیا ودان کړه، وران بامیان د زمزمو مې بی بودا دی. د سپوږمۍ په سپینو شپو کې پسې ګرځم، د سپوږمۍ په سپینو شپو کې پسې ګرځم، په خویبوی زما جانان لکه سوما دی. ستا خولګۍ به ښکلوم تر اوبو وړاندې، دا د پیرجان صاحب غزل دی. ستا خولګۍ به ښکلوم تر اوبو وړاندې، پکې خوند د روژه ماتې د خرما دی. زه خو ستا په پیغمبره مسکا مست یم، زه خو ستا په پیغمبره مسکا مست یم، نه چې شرنګ مې اورېدلې د مینا دی. پر خپل ژوند مې شک پیدا شو، یقین را کړه، پر خپل ژوند مې شک پیدا شو، یقین را کړه، مطمئن مې کړه، زما دی او که ستا دی. اشاره د حقامت و ماته وکړه، اشاره د حقامت و ماته وکړه، صف د ګلو ورپسې په اقتدا دی. په امینه پر خپل مخ باندې راکاږه، په امینه پر خپل مخ باندې راکاږه، ستا په لپه کې مې روح لکه دعا ده. راشته هم یو بل شمس تبریز شه، راشته هم یو بل شمس تبریز شه، ستا کاروان ملنګ مرید د مولانا دی. ستا کاروان ملنګ مرید د مولانا.